الرحمن الرحيم زين بياس خان قدر من نقطن کو موجود جو د سوات په هغه علاقه کې چې غریزه علاقه ده او اخیری علاقه ده او چې هو برباری دل دکیږي و ورکیږي یو درې ورځې مخکې باندې کې و ور هم شوی و هغه باندې موږ پروګرام کولو تاسو د امید نیت پر سکرین باندې هم کتل راغلی و هغه علاقه ته هغه و ور کتو لیدوله او تاسو ته خولا تاسو ته بخایو د امید نیت پر سکرین راځي دا علاقه به ګورو په دې وورو کې او په خوې سونه خولې ولې دې او کوم خلک چې راغلي د دې وورې کتولا دا غو سره خبره ترې کوو په دې حواله چې هغه د وورو سونه انجوای کړه او سونه خوندونه ته وغستو سلطان خو ډېر ښکلی دی موږ په وړو کې هم راځو او واوره کې بیا جدا مزه ده نو ډېر خوند یې وکړم او ملګري ډېر خوشحاله دي او ښه امن دی ښه خوشحالي ده او دلته کې موږ خلکو ته چې راشي او دا وګورو ډېر ښکلا ده د کالم نه هم زیات ښکلی زیاتی ده او راځي پاره الله پاکي جنتي او ټوکل راکړي دا چې ټول سوات بالخصوص په ټول پاکستان خو بالخصوص کې سوات ترازي نو دومره خسته سیمه وا په دې علاقه کې چرته یو زم بیانوم کروار باغ ډول نو دلته کې کوم اور کې دي چې کوم لوکیشن د خایسته خو موږ د پاکستان چې څومره ټورست یا غوته د اپیل کو چې تاسو خراسان کلام مدین بحرین میادم ملم جبه ګوري خدا علاقه وګوري دا لاغو ګوري چې په دې کې د دې چې کوم خایست دی د دې چې کوم واوري دی دا انځای کې دا وګوري میت ولا حکومت ورکی نه زما په خپل خیال به دا خو نو ایشا سوټی زلن خو سواد دی خو سواد سوټی زلن هم زمونږ دا سلطنت علاقه را سمره کار کوي او د علاقه ډیسکرایب کوي نسپدی عقل اساس لري مننه که د دې موازیه موږ د کلام سره یا مدین سره مننجبه سره یا مری سره تورش سمره مرضیه غلغه تا هغه ته یو دشواری او دشواری د ریاست خان دی چې هغه بای ډیسټنډر زیاته سیوا ده او کته د سواد درو خلاف سي د شریف نه دا ډیسټن ګوري بیا خاص د مټینه ګوري په 12 13 کیلومتر کې خپ کارپټ روډ د علاقه پرته ده که ته د خوبصورتي په لحاظ سره وګورې نو چاپېره د ملګري پرې امید نیست په سکرین کتی شي چې ډېره زبردسته او قدرت را ډېره ښکلې ورکړله نوم اسمت علی دی او دمغار سره تعلق ساتمه د منګرالو ټایم به وخت لري خو منګ ډیر زیات انجوای وکړه او ډیر زیات مزه دل تر راکړه او منګ خپل نور مرګولم پیغام ورکو چې سوراتن د دراشي دغه ډیر خو د مزو زیره او منګ به ډیر زیات انجوای وکړه